والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. زما عزت مندو، محترم و مشران و ورونو، زما دینی خویندو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. عزت مندو، کم آیات چې ما ستاسو په وړاندې تلاوت کړ، په دغه آیات کې الله رب العزت خپل پیغمبر ته فرمایي، الله رب العزت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خطاب کوي چې اے زما پیغمبره، لو انزلنا هذا القرآن على جبل، که مونږ چرې دا قرآن عظیم الشان په یو کوه باندې، په یو غر باندې نازل کړی وی، نو تا به لیدلی وی د الله د خوف او د الله د ویرې نه به هغه غر، هغه کوه به ریزه ریزه شوی وی. دغه عظیم مخلوق سره دومره طاقت نه او سره د دومره لوی قدرت نه دا به ریزه ریزه شوی وی. د قرآن عظیم الشان په یو بل آیت کې الله رب عزت فرمایي: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. الله سبحانه وتعالى فرمي وكل من إراده وكل جدا قرآن زي مشان بدي أسمان بني نازلكو. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض، وكل من إراده وكل جدا قرآن زي مشان بدي زمك بني نازلكو. على السماوات والأرض والجبال، أو كل من إراده وكل جدا قرآن زي مشان په یو کوه په غر باندې نازل کو، نو فأبین ان یحملناها، نو هغې د دې قرآن د برداشت کولو نه عاجزه شو او د خپلې عاجزۍ او د کمزورۍ اظهار یې وکړو او دا قرآن عظیم الشان یې برداشت نه کړه. حافظ ابن کثیر رحمهم الله فرمایي چې کله الله سبحانه وتعالی د قرآن عظیم الشان د نزول اراده وفرمایله چې دا په دې اسمان، په دې ځمکه او په دې غرونو باندې نازل کړي، و درې ورځې دې الله ربالعزت ته ګریه کوله، الله ربالعزت ته فریاد کو چې یا الله، په مونږ باندې دا لوی امانت، دا امانت او دا لوی احکام په مونږ باندې نازل نه کړي، هسې نه چې مونږ نه په دې کې کوتاهي وشو او ستا له سزا مستحق شو. ځکه د قرآن په وجه باندې الله ربالعزت یو لوی نعمت وعده خو کړې وه، یو لوی نعمت الله ربالعزت د دې قرآن په وجه باندې ورکوو، لیکن په دې قرآن کې کوتاهي کولو باندې الله ربالعزت یو لویه سزا هم مقرر کړې وه. نو دې د وجې نه هغې د خپلې عاجزۍ اظهار وکړ او خپل کمزور د خپل عاجزۍ او د کمزورۍ اظهار یې وکړه چې هسې نه چې موږ نه په دې کې کوتاهي وشي او ستا له سزا مستحق شو. الله سبحانه وتعالی دا اسمان ډېر لوی، یو قوي قدرت الله رب العزت پیدا کړی دی. په دې اسمان کې لوی لوی ستوري، ستاره دا پکې اوسیږي، په دې اسمان کې بېشمېره ملایک اوسیږي، لیکن د قرآن دو جګولو نه او د قرآن برداشت کولو نه یې د خپلې عاجزۍ اظهار وکړه. دا ځمکه الله ربالعزت ډېره وسیع او ډېره پراخه پیدا کړې ده، په دې خپله سینه کې بېشمېره بحرونو له سیندونو له په دې کې ځای ورکړی دی او تمام مخلوق، هر قسم مخلوق د دې ځمکې په سر باندې ژوند کوي، زندگی کوي، لیکن د قرآن د احکامو د برداشت کولو نه یې د عاجزۍ اظهار وکړه، هسې نه چې موږ نه په دې کې کوتاهي وشي او یا الله ستا له سزا مستحق نشو. غرونه الله رب عزت ډیر محکم او ډیر قوي پیدا کړی دي ځمکې په سر باندې، لیکن هغې هم د خپلې عاجزۍ او د خپلې کمزورۍ اظهار وکړه، که چېرته موږ نه په دې کې کوتاهي ونشي او ستا له سزا مستحق نشو. الله سبحانه وتعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم لا قوت ولا الله رب العزت ورکه او الله رب عزت پیدا قرآن عظیم الشان نازل کا. الله سبحانه وتعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه قوت ورکه، برداشت ولا الله رب العزت ورکه، صبر ولا الله رب العزت ورکه او الله سبحانه وتعالی به دا قرآن عظیم الشان نازل کا. نو دې د وجنه الله رب العزت خپل پیغمبر ته فرمای کوم آیات چې ما د خطبې په اوله کې ولسته چې لو انزلنا هذا القرآن على جبل، اے پیغمبر، کوم دا قرآن عظیم الشان په یو غر باندې نازل کړی وي، په یو کوه باندې دا قرآن عظیم الشان نازل شوی وي، د الله د خوف او د الله د ویرې نه به هغه ریزه ریزه شوی وي. الله رب عزت تعالی طاقت درکا، تعالی قوت درکا، تعالی برداشت درکا، صبر در الله رب العزت درکا، الله سبحانه و تعالی پتا باندې دا قران عظیم شان نازل ک. زما عزت مندو، څنګه چې مونږ تاسو ته معلومه ده
چې میش د رمضان را روانه ده. دې میش ته میش د رمضان هم ویل کېږي او شهر القرآن ورته هم ویل کېږي، د قرآن میش هم ورته ویل کېږي. په دې میش کې قرآن عظیم الشان نازل شوی دی. ابتدا د دې قرآن عظیم الشان هغه په دې رمضان په میش کې شوی وه، نو شهر القرآن ورته هم ویل کېږي. نو زما عزتمندو، کله چې موږ او تاسو د قرآن په عظمت باندې پوه شو، د قرآن په اهمیت باندې پوه شو، او د قرآن د تخویف او د قرآن د فائدو نه خبر شو، نو بیا به موږ او تاسو له په قرآن په دې رمضان المبارک کې به موږ او تاسو له انشاءالله تعالی د قرآن عظیم الشان تلاوت او عبادت دا به موږ له مزه راکوي، لذت به راکوي. دې د وجې نه د رمضان د راتلو نه مخکې مخکې موږ دا موضوع انتخاب کړه چې د قرآن عظیم الشان په باره کې خبرې وکړو، ځکه چې شهر القرآن را روان دی، میاشت د رمضان را روانه ده، او هغې کې هغه میاشت چې په هغې کې الله رب العزت قرآن عظیم الشان نازل کړی دی. نو زما عزتمندو، د قرآن عظیم الشان په باره کې امام الانبیاء علیه الصلاة والسلام فرمایي، امام بخاری امام مسلم رحمهم الله دا حدیث راوړی دی، او ابن عمر بن خطاب رضی الله عنه دی حدیث راوی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين. الله سبحانه وتعالی د قرآن عظیم الشان په ذریعہ باندې، د قرآن عظیم الشان په وجه باندې ډیر قومونه الله رب عزت جل کړل، او الله رب عزت له عزت او مقام ول الله رب عزت ورکا، او الله رب عزت دا کسان د دنیا نه کامیاب لار، او په آخرت کې هغه کسان کامیاب را پاتی. هغه کوم کسان دي؟ الذين امنوا، چې په قرآن باندې ایمان راوړل. هغه کسان چې په قرآن باندې ایمان راوړل، قرآن سره تعلق پیدا شو، او د قرآن سره محبت پیدا شو، او په دې قرآن باندې عمل وکړه، هغه کسان الله رب عزت کامیاب کړل، د دنیا نه کامیاب لاړل، او په ورځ د محشر باندې به هغه کسان کامیاب هم را پاتی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای، ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما، ډیر قومونه الله رب عزت د قرآن په ذریعہ باندې جکړل، و يدعو به اخرين، او زیاد قومونه الله رب عزت د قرآن په ذریعہ باندې ذلیل کړل او خوار کړل. ډیر زیاد قومونه د قرآن په وجه باندې، د قرآن په ذریعہ باندې د دنیا نه ناکام لاړل، او په آخرت کې به هغه کسان ناکام را پاسي. هغه کوم کسان دي؟ هغه کسان چې د قرآن نه اعراض وکړو، د قرآن نه مخ وګرځو، او قرآن سره محبت نو، د قرآن سره تعلق نو، د قرآن نه ناخبره خلکو. نو الله سبحانه و رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا کسان به د قیامت په ورځ باندې دنیا نه ناکام لاړل، او په آخرت کې هم دا کسان ناکام را پاسي. وجدا وجه د قرآن سره تعلق نو، د قرآن عظیم الشان سره محبت نو. بهذا يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين، زیاد قومونه الله رب عزت دی پوجا باندې ذلیل کړل، او الله رب عزت ورسره خوار کی. زما عزت مندو، د قران عظیم شان سره چې د کوم کسانو تعلق راغلی دی، هغه کسانو له الله رب عزت عزت ورکړی دی. د کوم رایل چې ورسره تعلق راغلی دی، هغه رایل له الله رب عزت عزت ورکړی دی. د کوم غلاف، د کوم تکی چې ورسره تعلق راغلی دی، هغه الله رب عزت هغه لم عزت ورکړی دی. د کوم ورقه چې سره تعلق راغلی دی، الله رب العزت هغه کاغذ لم عزت ورکړی دی. زما عزتمندو، قرآن عظیم الشان د الله سبحانه و تعالی یو مقدس کتاب دی، او دا انقلابی کتاب دی. انسان په ژوند کې، د انسان په زندگی کې انقلاب راولي، داسې انقلاب راولي چې انسان په زندگی کې بدلون راولي. د انسان د زندگی د تیرولو څه مقصد معلوم نه وي، قرآن عظیم الشان هغه ته د زندگی د تیرولو یو مقصد ورخایي چې ستا د زندگی د تیرولو مقصد څه دی. که تاسو لږ فکر وکړئ چې کله نه قرآن عظیم الشان نزول نو شوی، او الله رب العزت دنیا ته قرآن عظیم الشان نو رالیږلی، او په هغه وخت کې چې قرآن عظیم الشان نزول نو شوی، تاسو د انسانانو ژوند مطالعه کړئ چې په مخ د ځمکه باندې د دې انسانانو د ژوند هغې زندگی څنګه وه. د هغې زندگی هغه د جهالت او د تاریکي زندگی وه، هغه د گمراهۍ زندگی وه، هغه داسې زندگی وه چې د ظلم او د ستم او د جهالت زمانه وه. په نارینه وو، په زنانو باندې، په ماشومانو باندې، او په کنیزو، په غلامانو باندې به ظلمونه کېدل، او په خپل مابین کې چې به دښمنی شروع شوه، په وړه وړه، په معمولي معمولي خبره به په خپل مابین کې بحث مباحثې وي، او هغه به دښمنۍ ته ورسېدلې، دښمنۍ ته ورسېدلې، بیا به د یو بل وینو ته ناست وو. تر کلونو کلونو پورې به دا حالات روان وو. د هغه کسانو د زندگی څه مقصد معلوم نه و، حتی تر دې پورې په هغې کې ظلم، زنا، شراب د عامو، او په دغه قسمه ګناهونو باندې به فخر کوو. حتی تر دې پورې چې زنانه اولاد وړې وړې جنکۍ، خپلې دخترانې،
هغه به راواخستلې او هغه به زنده درګور کولې. هغه زنانه اولاد هغه به زنده درګور کولې په دې وجه باندې چې هغه سره د زندګۍ څه مقصد نه و، هغه سره قرآن عظیم شان نه و، هغه سره روحنايي نه وه چې هغه په دې باندې زندګي تېره کړي او په دې باندې خپل مقصد وپېژني، نو هغه زنانه اولاد به زنده درګور کولو. نو دا هغه وخت و او هغه زمانه وه چې د انسانانو زندګي دا د حیواناتو نه هم بدتر شوې وه. او الارحم الراحمین الله سبحانه وتعالى دې انسانانو په حال باندې رحم راغی او الله رب العزت دې کائناتو مقدس انسان رحمت للعالمین جوړ کړ. الله سبحانه وتعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم دنیا ته راولېږه او الله سبحانه وتعالى ورلدا مقدس کتاب ورکړه. الله ولې هدایت منشور ورکړه، د انسانیت قانون ولې الله رب عزت ورکړه، د انسانیت دستور قانون ولې الله رب عزت ورکړ، او هغه تمامې تاریکي الله رب عزت ختمې کړلې. هغه زنانه اولاد چې به زنده درکور کېده د اسلام راتلو سره، الله سبحانه وتعالى هغه د هغه زنانه اولاد په پیدایش باندې څلوېښت ورځې رحمت وګرځو. چل ورځې الله رب العزت د هغه زنانه اولاد په پیدایش باندې رحمت وګرځولې هغه څلوېښت ورځې. هغه زنانه اولاد چې به زنده درګور کېده، الله سبحانه وتعالى د هغې په ښه تربیت سره او د هغې په ښه پرورش سره الله سبحانه وتعالى په هغې باندې جنت مقرر کړه. هغه زنانه اولاد چې هغه به زنده درګور کېده، الله سبحانه وتعالى د دې قرآن عظیم شان په وجه باندې د دې پراتلو باندې الله سبحانه وتعالى د خپل رضا سبب وګرځو. هغه زنانه اولاد چې به زنده درګور کېدلې، الله سبحانه وتعالى رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه کسان دپاره د جنت ضامن وګرځېده چې کوم کسان د دغه خپل زنانه اولاد پرورش وکړي او د هغې ښه تربیت وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه کسان دپاره د جنت ضامن وګرځېده. نو هغه کسانو سره د ژوند تیرولو کوم مقصد نه و، نو الله رب العزت دا روحنايي او دا هدایت په څه شي باندې راوسته؟ د قرآن عظیم شان په راتلو سره راغی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په محنت سره او د قرآن عظیم شان په لوستلو سره، د قرآن عظیم شان په معنا په مفهوم پوه کولو سره او په قرآن عظیم شان باندې په عمل کولو سره الله رب العزت دا بدلون راوسته، الله رب العزت دا تبدیلی راوستله. زما عزتمندو، قرآن عظیم شان یو انقلابي کتاب دی، د انسان په زندگی کې بدلون راولي، د انسان په ژوند کې تغییر راولي، داسې بدلون راولي. الله رب العزت فرمایي لیخرجکم من الظلمات الى النور. د دې قرآن عظیم شان په وجه باندې هغه انسانان چې د دې قرآن سره تعلق وي او د دې قرآن سره محبت دی، هغه کسان الله رب العزت د گمراهۍ نه د تاریکۍ نه الله رب العزت راوباسي نور طرف ته، هدایت طرف ته الله رب العزت راوباسي، نور او هدایت طرف ته الله رب العزت هغه کسان راوباسي. د دې قرآن عظیم شان په وجه باندې زما عزتمندو، رسول الله صلی الله علیه وسلم لا الله سبحانه وتعالى دو قسم معجزې ورکړې وې. یو قسم معجزه چې وه هغه هغه معجزې وې چې د هغه وخت کسانو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پیشکش کړو او د هغه کسانو د پیشکش په وجه باندې هغه معجزې ظاهر شولې او تمام خلکو ولیدلې. یو قسم معجزې دا وې. دویم قسم معجزه د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د دې حضر حاضر د ټولو نه لویه معجزه هغه د قرآن عظیم شان ده. د هغې وجه دا ده چې د کوم وخت نه جبریل امین دا قرآن عظیم شان د لوح محفوظ نه دنیا ته راوړی دی، د هغه وخت نه واخله تر اوسه پورې دا قرآن عظیم شان هماغه شان صحیح سالم او محفوظ دی. د دې په یو حرف کې بدلون نه دی راغلی، د دې په یو حرف کې تغییر نه دی راغلی. وجه دا ده چې الله رب العزت فرمایي انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. موږ دا قرآن عظیم شان نازل کړی دی او موږ د دې حفاظت کوو. الله رب العزت د دې امت د سینو نه ورته لوحې محفوظ جوړ کړی دی. الله رب العزت دا قرآن عظیم شان د دې امت په سینو کې محفوظ کړی دی. الله رب العزت د دې قرآن عظیم شان په سینو کې دا محفوظ کړی دی. تر قیامت پورې به همداسې وي. اگر چې تاسو وګورئ په اوس حالات کې ډېر زیات تحریف او تبدیل شروع شوی دی د قرآن په خلاف باندې، لیکن د دې په باره کې هیڅوک هم څوک نشي کولی. و انا له لحافظون، الله سبحانه وتعالى فرمایي چې موږ د دې حفاظت کوو. هغه ورځ ماته یو چا میسج راولېږه چې نوی مذهب چاپ شوی دی په نوم د مسلسالتوحید چې نوم یې دی فرقان، او هغه په دې ایپ کې موجود دی. پ
پر تمام شان کی موجود دے د غیر د غیر مسلم یو یو لوی د سیسا چې هغه د تورات او د انجیل او د مختلفو د غینا او د قران عظیم شان مختلف آیاتونه راغستې دي او د غینا یو مذهب جوړ کړل په نوم د مسله سو توحید چې تاسو راغې په اړه کې معلومات دي چې هغه شروع د سوره فاتحه نه کړی دا په هغه کې تحریف او تبدیل شوی د قران عظیم شان په اړه کې لیکن دوی نشي کولی الحمدلله د قران عظیم شان چې په یو زبر زیر کې چرته غلطی راشي الله رب العزت دا په سینو کې محفوظ کړی دی سینو کې معلومات کیږي چې دوی په یو حرف کې دلته زبر او زبر کې زیر کې فرق راغلی دی لیکن په دې یو شیز باندې موږ خفه او متاسفانه چې مسلمانان هغه په دنیا په محبت کې دومره مبتلا دي مسلمانان په دومره گمراهی شزونه کې مبتلا دي فیسبوک او یوټیوب وغیرہ وغیرہ لیکن هغه به دغه فتنې شکار کیږي الله دې نکړي هغه وخت لیکن دا خوف او دا ویره موجود ده چې هغه کمزوري مسلمانان هغه بر دې فتنې شکار کیږي او رزه ځکه چې هغه ته به دا معلومات نکیږي چې مسله سو توحید دا فرقان چې نه راغلی په دې کې کوم احکام وو زموږ په قران کې کوم احکام وو ځکه چې مسلمانانو سره خو وخت نشته چې قران عظیم شان ترجمه او تفسیر لره شي د قران عظیم شان ترجمه او تفسیر ته کینی په قران باندې ځان پوهې کی چا سره دا وخت نشته چې قران عظیم شان راولې تلاوت کی د ورځې لس کړه ته فیسبوک خلاصيږي لس کړه ته تلیفون راخصل کیږي لیکن لس کړه ته قران عظیم شان نه دوه کړه ته قران عظیم شان د تلاوت لپاره نه راخصل کیږي نو ویره د په هغه کسانو باندې چې هغه به دغه شان د قران نه خبره پاتې شي او هغه به دغه فتنو شکار شي چې نن غیر مسلمه د اسلام په مخالفت باندې داسې کې شان رو باسي نو زما عزت مندو قران عظیم شان ته رجوع کول پکار دي د هغه کتاب دی چې دی الله رب العزت حفاظت کوي تر قیامت پورې هم داسې وي کتا سو نور کتابونه وګورئ تورات انجیل زبور د هغه یو اصلي نسخه په دنیا کې نشته نه وجه دار چې وخت زمان سره د هغه چې کوم علما تر شوی دغه چې کوم ملایان تر شوی لري هغه د خپل وخت زمان سره په هغه کې تحریف کړی دی په هغه کې تبديل کړی دی دا هغه تحریف او د تبديل په وجه باندې نن اصلي نسخه په دنیا کې د هغه نه پیدا کیږي لیکن قران عظیم شان تر اوسه پورې ماغه شان صحیح او سالم او محفوظ دی یو هر کې بدلون نشرات لري رب العالمین دې قران عظیم شان حفاظت کړي الله سبحانه و تعالی دې قران عظیم شان حفاظت کړي زما عزت مندو کو څوک دې قران عظیم شان په اړه کې دا شبهه لري چې دا د الله نازل شوه کتاب نه دی دا د الله د الله د پیغمبر په مابین کې خبرې نه دي دا د الله د نبی په مابین کې خبرې نه دي الله سبحانه و تعالی هغه کسانو ته قران عظیم شان کې فرمایي و ان کنتم فی ریب څلور ځینې کې الله رضا هغه کسانو ته چیلنج ورکړی دی دنګ ول الله رب العزت ورکړی دی چې و ان کنتم فی ریب کچرته تاسو په شک کې استی مما د هغه سنا نزلنا چې موږ نازل کړی دی علی عبدنا په دې بنده خپل باندې چې هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی فاتو بسوره من مثله دې په شان یو سورته راوړی دې په شان یو مثال راوړی کفار مکه هغه غو د قران یو مثال را نوړ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته بار بار ویل چې دې قران په شان یو مثال راوړی د قران عظیم شان په شان یو مثال را نوړ جنگ ته تیار شول خپل گردنونه قطع کړل قطر او قتال ته تیار شول لیکن د قران عظیم شان په شان یو مثال را نوړ او تر قیامت پورې به څوک دې مثال را نوړي بلکې الله رب العزت خپل پیغمبر ته فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي قل اے پیغمبره دی خلق ته وایا قل لئن اجتمعت الانس والجن کچرته دا انسانان او دا جنات دا تمام سره یو ځای شي او دا راجم شي د څه خبرې د پاره الا یاتو بمثل هذا القران د دې قران په شان یو مثال راوړي د قران د قران په شان یو مثال راوړي د دې د پاره دا انسانان او دا جنات را یو ځای شي الله سبحانه وتعالى فرمای لا یاتون بمثله هدي قران زم شان پشان با یو مثال را نوڑی ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا اگر کتا غ باسی د بعض سره په وسم شي او دیو بل سره کومک عمرسته موکی دیو بل سره مرسته او کومک موکی به هم د قران په قران زم شان پشان بل مثال را نوڑی زما عزت مندو قران زم شان چې څنګه منغو چې شهر القران را روانه ده مېشت رمضان را روان ده دې ته مېشت رمضان مې یو شهر القران مرته وي د قران زم شان مېش نزول د قران زم شان په دې مېش کې شو دی ابتدا د قران عظیم شان په دې مېش کې شوې ده نو دې مېش ته لپاره د قران عظیم شان سره تعلق ساتل پکار دي د دې لپاره امادګي کول پکار دي د هغه لپاره تیاری کول پکار دي خپل شروع کول پکار دي او خپل اولادونو د دې لپاره تیاری کول پکار دي د دې لپاره فیسبوک کم از کم په دې روزه کې هو کم از کم زموږ چې دا ډیلیټ کړي لري کوي دا لري کوي او د هغه په ځای باندې مسجد سره د هغه سره د قران عظیم شان سره تعلق پیدا کول پکار دي چې والد یا والدین په خپل اگر د قران عظیم شان سره تعلق پیدا کی تلاوت پکې کی نو ان شاء الله تعالی اولادونه به خامخا پاره کی تلاوت کوي زما عزت مند دغه فتنې نه ځان بچ کی او د الله قران سره تعلق پیدا کی
د دې سره محبت پیدا کړي، دا د کامیابۍ ذریعه ده، دا د دنیا او د آخرت د کامیابۍ ذریعه ده. قرآن عظیم الشان د هغه کتاب دی چې موږ او تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق راخی، موږ او تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت راخی. نن زما عزتمندو، مسلمانان ولې د اخلاق نه محروم دي؟ ځکه چې په قرآن عظیم الشان باندې نه پوهیږي، د قرآن عظیم الشان د معنا او د مفهوم نه لري خبر. خو د قرآن عظیم الشان په معنا باندې پیشي دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق موږ تاسو ته راخی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت موږ تاسو ته راخی. ام المؤمنین عائشه رضی الله تعالی عنها نه چا سوال وکړ چې موږ ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق بیان کا، د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق څنګه موږ ته وایا؟ هغه ورته ویل ته په قرآن باندې پوهیږي، د قرآن په معنا او په مفهوم باندې پوهیږي، د قرآن د تفسیر نه خبرې، په قرآن د قرآن کې چرته تلاوت کړی دی، کان خلقه هو قرآن، د قرآن عظیم الشان د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق دي، د الف لام میم نه واخله تر ون ناس پورې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق دي. قرآن عظیم الشان هغه کتاب دی موږ تاسو ته الله سبحانه وتعالی وحدانیت راخی، قرآن عظیم الشان هغه کتاب دی موږ او تاسو ته د آخرت احوال راخی، د قیامت د ورځې احوال موږ تاسو ته بیانوي، او قرآن عظیم الشان موږ تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم حالات او واقعات بیانوي، قرآن عظیم الشان موږ او تاسو ته حقوق الله حقوق العباد راخی، قرآن عظیم الشان موږ او تاسو ته د والدینو آداب او اخلاق راخی، قرآن عظیم الشان موږ او تاسو ته معاشري آداب او اخلاق راخی چې د همسایه سره به څنګه سکو، د همسایه سره به څنګه سلوک کې. قرآن عظیم الشان موږ او تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم بهترین سیرت راخی، حقوق الله و حقوق العباد موږ تاسو ته راخی، موږ تاسو ته معاشري آداب راخی. زما عزتمندو، قرآن عظیم الشان د هغه کتاب دی چې د دې په معنا او په مفهوم باندې ځان څوک پوه کړي، د دې په معنا او د دې په تفسیر باندې کله ځان پوه کړي او دا انسان په دې قرآن عظیم الشان کې تلاوت کوي، نو دا قرآن عظیم الشان هغه انسان سره یو قسم خبرې کوي، د خبرو انداز به سره د قرآن عظیم الشان هغه وي، انسان سره سوال پیدا کیږي چې دا قرآن عظیم الشان د دې نوم څه دی، قرآن عظیم الشان سره د دې قرآن عظیم الشان نوم څه دی؟ قرآن عظیم الشان تعالی جواب درکوي کله چې په دې ته په دې کې تلاوت وکړي، بل هو قرآن مجید، زمانون قرآن مجید دی. قرآن عظیم الشان په باره کې د انسان سره سوال پیدا کیږي چې دا قرآن عظیم الشان د کوم ځای نه راغلی دی، دا مخکې چرته؟ نو قرآن عظیم الشان به درله جواب درکړي، سورت بروج تلاوت کا، هغه به درله جواب درکړي، فی لوح محفوظ، زه په لوح محفوظ کې هم د لوح محفوظ نه دنیا ته راغلی ما. د قرآن عظیم الشان په باره کې سوال پیدا کیږي د انسان سره چې دا د چاره طرف راغلی دی، دنیا ته دا دنیا ته چا رالیږلی دی؟ نو قرآن عظیم الشان درله جواب درکوي، تنزیل من رب العالمین، زه د رب العالمین د طرف نه دنیا ته راغلی ما. ته چې کله سورت یاسین تلاوت کی نو په هغه کې الله رضو فرمای تنزیل من رب العالمین، زه د رب العالمین د طرف نه راغلی ما. انسان سره سوال پیدا کیږي چې قرآن عظیم الشان دا په کوم پیغمبر باندې نازل شوی دی؟ قرآن عظیم الشان به درله جواب درکړي او درته ووایي نزل علی محمد وهو الحق من ربهم، زه په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل شوم چې دا الله حق پیغمبر دی. انسان سره سوال پیدا کیږي چې ته په دې پیغمبر باندې کوم ملائک راوړې، کوم ملائک راوړې؟ نو قرآن عظیم الشان به درله جواب درکړي نزل به الروح الامین، زه په دې باندې جبرائیل امین راوړې ما. انسان سره سوال پیدا کیږي چې دا قرآن عظیم الشان دا په کوم ځای کې نازل شوی دی، د دنیا په کوم ځمکه باندې نازل شوی دی؟ تا سره به سوال پیدا کیږي خو چې کله ته قرآن عظیم الشان سورت نساء تلاوت کې، نو قرآن سورت تین تلاوت کې، نو قرآن عظیم الشان به درله جواب درکړي وهذا البلد الامین، زه دغه د امن په خار کې نازل شوم، په مقام مکرمه کې نازل شوم. انسان سره سوال پیدا کیږي چې دا قرآن عظیم الشان کله نازل شوی دی، دا په کوم وخت کې نازل شوی دی؟ قرآن عظیم الشان درله جواب درکړي سورت بقره تلاوت کا، په هغه کې الله رب العزت تعالی جواب درکړي د دې شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، قرآن عظیم الشان په میاشت رمضان کې نازل شوی دی، په ماه رمضان کې قرآن عظیم الشان دنیا ته نزول کړی دی او دا نازل شوی دی. انسان سره سوال پیدا کیږي چې دا قرآن عظیم الشان په کوم شپه کې نازل شوی دی، هغه کوم وخت او هغه کوم شپه چې دا قرآن عظیم الشان په کې نازل شوی دی؟ قرآن عظیم الشان درله جواب درکوي ان انزلناه فی لیلۃ القدر، زه په شپه د لیلۃ القدر کې نازل شوی ما. انسان سره سوال پیدا کیږي چې دا قرآن عظیم الشان د دنیا کې څه کوي، دا دنیا تر څه لپاره راغلی دی، ستا د راتلو دنیا ته مقصد سره چې ته دنیا ته نازل شوی، دا قرآن عظیم الشان دنیا ته کوم مقصد د پاره نازل شوی دی؟
انسان سره سوال پیدا کیږي. قرآن عظیم الشان ته کینا او د هغې په معنا په مفهوم باندې ځان پوه کا، د هغې په تفسیر باندې ځان پوه کا. قرآن عظیم الشان به درله جواب درکړي. و هدن و رحمت للمؤمنین، د دې دپاره نازل شوی ما هدایت هم د مؤمنانو دپاره، رحمت هم د مؤمنانو دپاره. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. الله سبحانه وتعالى فرمي چمن دا قرآن عظیم الشان نازل کړی د مؤمنانو لپاره، په دې کې شفا ده او رحمت ده. قرآن عظیم الشان به تعالی جواب درکړي چې زه شفا یم د هغه زړونو لپاره، په کومو زړونو کې چې کفر دی، په کومو زړونو کې چې شرک دی، په کومو زړونو کې چې عناد دی، په کومو زړونو کې چې کینه ده، په کومو زړونو کې چې حسد دی، په کومو زړونو کې چې بغض دی، د هغې دپاره شفا ده. قرآن عظیم الشان تعالی جواب درکوي چې زه له داسې قسمه زړونو دپاره شفا یم که چېرته په ما باندې رضان پوه کړو او عمل دې وکړو. قرآن عظیم الشان درله جواب درکوي چې زه هدایت یم د هغه انسانانو دپاره، د هغه انسانانو دپاره هدایت یم کوم انسانان چې په ګمراهۍ کې مبتلا دي، په تاریکۍ کې مبتلا دي. قرآن عظیم الشان درله جواب درکوي چې هغه انسانان زه د ګمراهۍ او د تاریکۍ نه نور طرف ته، هدایت طرف ته راولم. قرآن عظیم الشان به درله جواب درکړي چې زه د دې دپاره نازل شوم چې زه رحمت یم د کومو کسانو دپاره، د هغه مؤمنانو دپاره کوم مؤمنان چې ما سره تعلق جوړ کړي، ما سره تعلق دی، زما د تعلق پوجمانه الله رب العزت هغې به جنت ته ورسوي، الله به ورله جنت ورکړي. زه رحمت یم د مؤمنانو دپاره. انسان سره سوال پیدا کیږي، قرآن عظیم الشان ورله تمام سوالونو جواب ورکوي. دا داسې یو عظیم الشان کتاب دی، لیکن زما عزتمندو نن قرآن عظیم الشان ډېر ناروا او ډېر ناکار رواجونو ته پاتې رې، داسې رواجونو ته پاتې رې. په یو نکاح کې به د دغه قرآن په مخالفت باندې تمام نکاح به روان وي، د نکاح مراسم به تمام، د نکاح مراسم به اگر د قرآن په مخالفت باندې روان وي. لیکن قرآن په قد دې دپاره دی چې امام راشي او یو څو آیتونه ولولي او نکاح وتړي او د الله په امان. قرآن په قد دې دپاره پاتې رې چې څومره په دې نکاح کې څومره کارونه کېږي هغه به د قرآن په مخالفت کې، قرآن به د هغې نه منع کړي. لیکن قرآن فقط دغه رسم ته پاتې دی چې راشه موږ ته د نکاح خطبه ووایه او نور ځه. قرآن فقط د دې دپاره دی، او یا د دې دپاره دی چې فاتحه پیدا شي، میت پیدا شي، نو کله زنقدن نو زرزر پیدا پاسه سورت یاسین وایه، او یا څو کله کله مړ شو، میت شو، ژوندي به نه راخلي، ژوندو سره به دا فکر نه، نو بیا به فوراً سپارې راواخیستلی شي. نن څلوېښتي ده او نن یې کال دی او نن یې فاتحه ده. بیا په دغه د قرآن په تلاوت باندې دا میت بخي، په دې میت په دغه قرآن عظیم الشان په تلاوت باندې دا میت جنت ته رسوي. دغه دې دپاره قرآن عظیم الشان نن دې دپاره پاتې رې، او یا دا چې د برکت دپاره په بهترین غلاف کې تاو شوی دی او په یو بهترین المانۍ کې په کور کې پروت دی. قرآن عظیم الشان نن دې رواجونو ته پاتې رې، فریاد به وکړي د قیامت په ورځ باندې الله رب العزت ته، یا الله تا چې زه چاله لېږلی وم، وکان قوم مهجوره، او زه په هغه کوم قوم دپاره چې تلی وم هغه قرآن زه هېر کړل ما. رسول الله رب العزت قرآن عظیم الشان کې فرمایي الله رب العزت به چند کسان د قیامت پورت باندې نابینا راپاڅوي، په سترګو باندې به کور وي. ومن اعرض عن ذکری فان له معیشه ضنكا ونحشره یوم القیامه اعما. حشر به الله رب العزت د اعماو سره وکړي، د نابیناو سره وکړي. نو عرض به وکړي هغه کس، وقد كنت بصيرا، یا الله په دنیا کې مې لیدل، په دنیا کې زما بصارت و، په دنیا کې اوس ما غټې غټې سترګې وي، الله اوس ولې نابینا یم په دې په ورځ په دې د حشر د میدان کې، په ورځ د قیامت باندې زه ولې نابینا یم؟ الله رب العزت ته وفرمایي، کذلک اتتک آیاتنا، تا ته زما آیاتونه راغلي وو، فنسیتها، زما آیاتونه دې هېر کړل، وکذلک الیوم تنسا، نن به تام زه هېر کما، زما آیاتونه راغلي وو هغه آیاتونه دې هېر کړل، هغه آیاتونه باره کې تا سره احساس نه و، په هغې باندې دا فکر هم در سره نو چې دا د عمل کتاب دیو که نه، نن به تم په دې ورځ باندې هېر کړی شي. نو نا بنا به راپاڅېږي هغه انسانان چې چاره قرآن سره تعلق نه وي، قرآن ته شاړه وړي وي، قرآن هېر کړی وي. زما عزتمندو الله سبحانه وتعالی به دغه قرآن عظیم الشان کې فرمایي، نن مسلمانان دا فکر چې دا د قرآن حقونه دي، دا چې کوم رسم او رواج ته پاتې رې. زما عزتمندو قرآن عظیم الشان پنځه حقوق دي، بار بار مونږ بیان کړی دي، نور دوستان هم دته بار بار هغه بیان کړی دي. د قرآن عظیم الشان اول حق څه دی؟ و آمنو به، په قرآن باندې ایمان راوړل. الحمدلله مونږ تاسو تمام په هغه باندې ایمان راوړی دی. لیکن څلور حقونه کې بلک کمزوري یو، هغه څلور حقونه نه دویم حق د دې قرآن عظیم الشان داري، ورتل القرآن ترتیلا، الله رب عزت امر کړی دی قرآن عظیم الشان په ترتیل سره ولولي. یتلون حق تلاوته، داسې تلاوت کې څنګه چې د قرآن عظیم الشان حق تلاوت دی، حق تلاوت یې څنګه دی؟ قرآن عظیم الشان به داسې لولي لکه څنګه چې د الله رب العزت د طرف نه دنیا ته نازل شوی دی، څنګه چې دا قرآن عظیم الشان د لوح محفوظ نه دنیا ته راغلی دی، هغه شان د هغې تلاوت کول، یعنی په تجوید سره تلاوت کول. لیکن افسوس چې نن مسلمانان
د دنیا په تمام ژبو باندې زیات ماهر دی او د دنیا په هر کار کې دومره مهارت لري چې ته به وایې چې دا خو دنیا ماهر انسان دی په هر سیس کې مهارت لري په هغه هر ژبه کې په هر زبان کې مهارت لري لیکن قرآن عظیم شان ته چې کینی داسې به وایي لکه یو طفل چې اوس خبرې زده کوي د قرآن عظیم شان نه بنا خبرې ولې اهمیت ورسره د قرآن عظیم شان نه الله امر کړی د دې په باره کې ورته تلل قرآن ترتیلا قرآن په ترتیل سره یعنې په تجوید سره وایي دا دویم حق دی زما عزتمندو دریم حق د قرآن عظیم شان څه شی دی هغه دا دی چې په قرآن کې تدبر کول د دې په معنا او په مفهوم باندې ځان پوه کول یو انسان تر هغه څومره کتابونه چې انسان مطالعه کړي که د احادیثو کتابونه هم انسان مطالعه کړي او د قرآن تفسیر د قرآن رڼا ورسره نه وي نو هغه مخکې نه شي تللی زما عزتمندو ځکه قرآن عظیم شان حدیث د دې قرآن عظیم شان تشریح ده نو قرآن عظیم شان د دې په معنا او په تفسیر باندې ځان پوه کول په دې باندې ځان خبرول دا د قرآن عظیم شان دریم حق دی دا قرآن عظیم شان دریم حق دی معنا او مفهوم باندې ځان پوه کول چې الله رب عزت ماته دې کوم خبرو امر کړی دی الله رب عزت په قرآن عظیم شان کې بار بار دې خبرې امر کوي یا ایها الذین آمنوا یا ایها الذین آمنوا دا خطاب ما او تا ته دی دا خطاب هغه کسانو ته دی کوم کسان چې مسلمانان دي په الله ایمان راوړی دی الله وایي یا ایها الذین آمنوا نه هتیا کرتا ہشتا دلو کرت اللہ رب عزت قرآن عظیم شان کی یہ خبر خطاب کرے رے چی یا ایوہ الذین آمنو یا ایوہ الذین آمنو درت لوی کرتا اللہ رب عزت پاگی کی دا عوامر مبارک امر کرے رے چ تا تے امر کرے دی یا ایوہ الذین آمنو دا ہگے نہ بعد با تا تے امر چ اللہ رب عزت بتائے چیز تے متعلق کی چ دا تے کار مبارک امر کی چ کلے یا ایوہ الذین آمنو رضی اللہ رب عزت بتا دی چیز نہ من کی درت لوی کرتا اللہ رب عزت دا بعض عوامر مبارک امر کرے رے او اتیش کرتا اللہ رب العزت داغی کے نواحی نہ امر کرے رے مسلمانہ نے منی کڑی رید بادشاہ نہ او اتلس کرتا اللہ رب العزت داغی کے جملہ خبریہ ذکر کرے دا بادشاہین پر بارے کہ اللہ رب العزت خبر ذکر کرے دے نیا ایہو الذین آمنو دا اللہ رب العزت خطاب کے ہر مسلمان تا کلے چھ قرآن کی ایہو الذین آمنو رال نو تو فوراً متوجہ شا چھ اللہ رب العزت تا امر کرے دے خبر پر بارے کی او یا بتا دی اسیز نمنا کئی نظمہ عزت مندو اللہ رب قرآن کے فرمائی افلا تدبرون القرآن تاسو بده قرآن کی تدبر کوئی تاسو بده قرآن کی چرتا فکر او سوچ کرے رے یہ قرآن پہ معنی پہ تفسیر رمضان پہ کرے دے افلا تدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها اے استاسو پہ زلون بن سنگ لگے تے رے اے استاسو دی زلون تا قلف لگے تے رے استاسو دا زلون قلف شوی دی استاسو قرآن پہ معنی پہ تفسیر بن زان نہ پہ کوئی ام علی قلوب اقفالها نظم عزت مندو د سلورم حق دا قرآن عظیم شان دارے چپ دی باندی عمل کول و عمل به په دی باندې عمل کول دا د خپل زندگی مقصد ګرځول دا په خپل زندگی کرا وستل ستا غم او ستا خوشحالی دا به د قران مطابق وي ستا هر یو سیس دا به د قران مطابق وي نو دا د خپل زندگی مقصد ګرځول د سترورم حق دی پنځم حق دی قران عظیم شان داري چې دا قران عظیم شان نور تر سوال کله چې خپل عزت او خپل دیات کو او کله په هغه باندې پوي شوي نو به نور تر سوال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ بہترین انسان ہا وسو دے جو قرآن عظیم شان عزدک او بے نور تو رسو پمخ دزم کبانی چ تو گرزے گی او بہترین انسان را پیدا کرے بہترین انسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بہترین انسان ہا گرے جو قرآن عظیم شان عزدک او دا بے نور ترسی پدی کی لگے کوشش کی اللہ رب العزت دے زمنگ دے مشائخ و حفاظت کی سمرا چوس نن سبا لگی رہی دے قران دے پار دعوت کی تکلیفوں ہم تیری سخت ہم تیری لیکن ہغی تے پتہ رچ اللہ ہغی تے معلومات تیری دی خبرے چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے خیرکم من تعلم القران و علمہ بہترین انسان پ مقدس مکہ ہغ چوک دے چ قران از دکی او نور تے ورسے زمای عزت مند دار قران از مشان حقوق دی دای حقوق نری چې بهترین غلاف کې توقع دای حقوق نری چې په یو نکاح کې تمام کارونه ناروای او هغه کې د دې نکاح او څو آیتونه ولوستل شي دای حقوق نری چې په زندګۍ کې به انسان دا غینه خبر نه او کله چې میت پیدا شي نو به قران از مشان خلقو تور پیدا شي اور پیا شي دای حقوق نری زمای عزت مندو بالکل دا حقوق نری دای بالکل د قران از مشان بلکې دا قران از مشان یو قسم توهین دی دای حق نه دی بلکې حقوق دغری چې من کوم ذکر کړل الله تعالی الله رسول من ته دغه حقوق بیان کړی چې کوم تاسو ته د پنځه حقوق ذکر کړل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای زر دې چې زما په امت باندې بداسي زمانه راشي سیاتی زمان علی امتی ولا یبقى من القران الا رسمه وای زر دې چې زما په دې امت باندې بداسي زمانه راشي چې زما امت د دې قران نه به هیڅ څه زم پاتې نه وي لیکن قران به څه شي پاتې وي قران به فقط رسم او رواج ته پاتې وي سيأتي زمان على أمتي ولا يبقى من الإسلام إلا اسمه
زړه چې سما په دې امت باندې بداسي او زمانه راشي چې د اسلام نه به هیڅ هم نه وي پاتې مګر د اسلام به فقط نوم پاتې وي. هر انسان به برای نام مسلمانی برای نام مسلمانی به پاتې وي. زما عزتمندو د قرآن عظیم شان حقونه نن موږ تاسو دعاګانې کوو زموږ دعاګانو کې اثر نشته دی زموږ ستاسو دعاګانې نه قبلېږي وجه دا نه تعلق د قرآن عظیم شان سره نشته دی. ابراهیم بن ادهم رحمه الله نه چاته سوال وکړه زموږ دعاګانې نه قبلېږي. الله قرآن کې فرمای و اذا سألک عبادی عنی فإنی قریب کله چې زما بندگان ما نه دعا وغواړي زه د هغې دعا قبلوم. فإنی قریب زه د خپلو بندگانو ته ډېر قریب یم. اذا دعاني فليستجيبوا لي کله چې زما بندگان ما نه دعا وغواړي زه دعا قبلوم. نو بیا ولې زموږ دعاګانې نه قبلېږي؟ ابراهیم بن ادهم رحمه الله ورته فرمایل چې د هغه هغه لږ شیان دي چې د هغې په وجه باندې الله رب العزت ستاسو دعاګانې نه قبلوي. یو پکې څه شی دی؟ قرأت کتاب الله ولم تعمل به. د الله کتاب لولې او عمل پې نه کوئ. همدغې دپاره دی قرآن عظیم شان تاسو لولې قرأت کتاب الله ولم تعمل به په هغې باندې تاسو عمل نه کوئ په خپل زندګۍ کې نه راولئ. ستا خوشحالي د دغه قرآن په طریقه باندې نه ده. ستا غم د قرآن عظیم شان په طریقه باندې نه دی. ستا زندګي د قرآن په طریقه باندې نه ده. قرأت کتاب الله ولم تعمل به تاسو په دې باندې عمل نه کوئ د الله کتاب لولئ دغه وجره چې دعاګانې نه قبلېږي. زما عزتمندو مثال یې داسې دی بار بار موږ دا مثال ذکر کړی دی چې یو کس طبیب ته لاړ شي ډاکټر ته لاړ شي او ته دې ډاکټر ته خپل مرض وې او یو نسخه درته نوشته کړي چې دا دوا به استعمال کړي مشوره درکړي او د دې شیانو نه به پرهیز وکړي او دا کس راشي او دا دوا واخلي او د هدایت د ډاکټر په مشوره باندې عمل وکړي نو دا انسان به جوړ شو صحتیاب به شي. او که چېرته د ډاکټر په مشوره باندې عمل ونه کړي او داغه په دې هدایتو باندې عمل ونه کړي او دا قرآن دا نسخه واخلي او په یو الماری کې کیږي نو دا به هیڅکله دله فایده ورنه کړي. هیڅکله به دا انسان د دې مرض نه جوړ نه شي. هم په دې تکلیف کې مبتلای تر څو پورې د ډاکټر په مشوره باندې عمل ونه کړي. زما عزتمند قرآن عظیم شان زموږ استاسو ظاهري او باطني مرضونو علاج لپاره رالېږلی دی زموږ استاسو د هدایت لپاره رالېږلی دی. په دې کې الله سبحانه وتعالی موږ او تاسو ته د زندګۍ مقصد بیان کړی دی د معاشري آداب د والدینو اخلاق دا تمام په دې کې موجود دی د هغې دپاره رالېږلی دی. او که دا چرته په یو بهترین غلاف کې پروت وي او زه فقط د برکت دپاره راخلمه او یا یې چپ کومه او یا یې مسه کومه نو دا به ما هېڅکله فایده را نه کړي. فائدہ به په هغه وخت کې ورکوي چې کله انسان راواخلي او د دې په معنا په مفهوم باندې ځان پوهیږي او پرې باندې عمل وکړي. نو مثال یې دغې نقصې دی موږ تاسو وایو ذلک الکتاب لا ریب الف لام ذلک الکتاب موږ تاسو وایو اهدنا الصراط المستقیم یا الله ماته مستقیم لار راوخي. الله سبحانه وتعالی موږ ته وایي ذلک الکتاب لا ریب فيه دا قرآن نشان مستقیم لار ده. دې سره خپل ځان پی وسته دې سره محبت پیدا کا دې سره تعلق پیدا کا الله به در باندې رحم وکړي. کوم قومونه چې زما عزتمند د قرآن سره تعلق جوړ کړی هغه کسان الله رزق کامیاب کړی دي. دنیا کې هم چې کوم کسانو د قرآن سره تعلق دی په صدق سره دی قرآن سره تعلق دی الله ولې عزت ورکړی دی الله ولې عزت او مرتبه ولې الله ورکړی ده. دا صحاب کرامو په وخت کې چې امیر المؤمنین عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه د قرآن عظیم الشان اولنی آیتونه کله واورېدل طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى دا آیتونه واورېدل نو د هغې نه متاثر شو راغ د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواته راغې ایمان یې راوړو. د ایمان نه پسې د قرآن سره محبت پیدا شو د قرآن سره تعلق جوړ شو. چې کله د قرآن سره تعلق جوړ شو الله رب العزت امیر المؤمنین جوړ کړ. په دوه څلوېښت ملکونو کې د عمر امیر المؤمنین د عمر ابن خطاب رضی الله عنه خلافت وو. د قرآن په وجه باندې د قرآن سره تعلق جوړولو په وجه باندې د قرآن سره د محبت په وجه باندې عدل ورته معلوم شو د قرآن نه چې انسانانو په مابین کې څنګه عدل کول پکار دي. عدل ورته معلوم شو الله رب العزت په دوه څلوېښت ملکونو باندې د هغه خلافت قائم کړ. نو زما عزتمندو نو کومو کسانو چې قرآن عظیم الشان سره تعلق پیدا کړی دی د هغې نه بعد طبي تابعینو د قرآن سره تعلق پیدا کړ. امام ابو حنیفه رحمه الله امام شافعي رحمه الله امام مالک رحمه الله دې د قرآن عظیم الشان سره تعلق پیدا شو د قرآن سره محبت الله رب العزت هغې نه د اسلام امامان جوړ کړل. الله رب العزت د اسلام امامان جوړ کړل بهترین انسانان ته الله رب العزت جوړ کړل. وجه تا وجه قرآن سره محبت دې د وجه نه حباب رضی الله عنه فرمای و تقربوا الى الله ما استطعتم الله رب عزت دوم رضا نزدې کا څومره چستا وس او توان دې الله رب عزت ته دومره قریب شه څومره چستا وس او توان دې. هغه وای و زه به یو طریقه درو خیمه و هغه دا چې قرآن تلاوت کوه قرآن عظیم شان په معنا او تفسیر دغه په ترجمه په تفسیر باندې ځان کوی کا علما او تکینه دغه تفسیر یې زده کا او دا نور تور سو پاغه باندې عمل وکا وی الله رب عزت به قریب شي. دې د وجه نه عثمان بن عفان رضی الله عنه فرمای من احب القران احب الله ورسوله. وسوچ قران عظیم شان سره محبت ساتي
داغه محبت د قران عظیم شان سره دی، تعلق د قران عظیم شان سره دی. وې په حقیقت کې د تعلق د الله او د الله د رسول سره دی. کته وغواړي چې ستان مقام د الله په نسبت څومره دی او ته الله رب عزت څومره قریب دی، نو ته د قران عظیم شان ته ګوره چې ستا په نسبت د قران ته څومره قریب دی، ستا د قران عظیم شان سره څومره محبت دی، ته د قران عظیم شان سره څومره تعلق ساتي، څومره چې تا ته د قران عظیم شان قریب دی، دومره تر رب العالمین تم قریب نږدې. که خپل ځان د خپل ځان د رب العالمین په نسبت باندې معلومول غواړې، نو خپل د قران عظیم شان ته وګوره چې دا تا څومره قریب دی، ته په دې کې څومره په دې باندې عمل کې، په دې سره ستا څومره محبت دی، په دې کې څومره تلاوت کې، او د دې لپاره ستا څومره کوششونه دي. نو ته دا وګوره، نو تا ته به خپل حد مقام معلوم شي چې تر الله په نسبت څومره قریب یې. قرآن درنه لري، الله نه لري. قرآن ته قریب یې، الله ته قریب یې. من احب القرآن احب الله ورسوله. سوچ د قرآن سره محبت ساتي، دا الله د الله د رسول سره محبت ساتي. نو زما عزتمندو، نو دغه شهر القرآن را روان دی، د قرآن عظیم شان میاشت را روان ده، ډیره مبارکه میاشت ده. الله رب عزت موږ او تاسو باندې بعد د یو کال نه پس الله رب عزت راوستله. مخکې موږ ویلي دي چې زیات کسان به تیر کال ژوندي و، زندگی به کوله، لیکن اوس به د خاورو لاندې زیات کسان به و چې هغې به صحتمند و تکړه به، لیکن اوس به مریضان په شپخانو کې به پراتی، په کورونو کې مبتلای، په کورونو کې به پراتی، او په سخت سخت مرضونو کې به مبتلای، د خپل د ژوند شپې ورځې به شماري. الله رب عزت تاسو له توفیق درکړه. الحمدلله چې موږ او تاسو باندې یو کال تیر شو صحیح سلامت یو، او الحمدلله الله رب عزت موږ او تاسو باندې رمضان راوسته. د دې لپاره یو خاص امدګي کول پکار دي، هغه دا چې په دې شهر القرآن کې د قرآن عظیم شان سره تعلق ساتلی، په خپله هم او دغه اولادونه هم او په کور کې زنانو ته هم د هغې د اهتمام تاکید کول پکار دي چې قرآن عظیم شان کې تلاوت وشي، د قرآن عظیم شان سره تعلق وي. بلکې د دې میاشت لپاره کم از کم د فیسبوک او دا د تلیفون نه د دې نه لږ لرې شي، دا ډیلیټ کړئ. یقین وکړئ دا به ستاسو دپاره د دنیا او د آخرت ذریعه جوړه شي. بیا چې دا رمضان تیر شو، خیر دې بیا راواخلئ، لیکن دا به ستاسو دپاره د کامیابۍ ذریعه وي، دا به ستاسو دپاره د خیر ذریعه وي. دې کې به ستاسو د دغه فتنې نه به بچ شئ. نن سبا چې دا فیسبوک جوړ شوی دی، یقین وکړئ دا د مسلمانانو دپاره یو لویه فتنه ده. لس کرته ټول مسلمانان ذهني مریضان شوي دي. لس کرته له دې سره قرآن دا تلیفون راخیستل کېږي، په دې کې فیسبوک کتلې کېږي. لس کرته قرآن عظیم شان راواله، په ژوند کې به دې برکت یا اولاد کې به دې برکت وي. ستړي ستړي او سیلي به نه کې، دا به نه وي چې ما باندې جادو شوی دی، په ما باندې سحر شوی دی. زړه به دې ژوندی زنده دلی به وي، په زړه کې به دې هېڅ قسم غم او پریشانی به دې نه وي. د لس کرته د ورځې قرآن عظیم شان راواله، یو میاشت دا فیسبوک پرېږده او ته قرآن عظیم شان راواله، ته ګوره چې ستا په زندگی کې څومره بدلون راځي، ته سره تعلق پیدا کړه. نو دې د وجه نه په روژه کې به ان شاء الله تعالی د قران عظیم شان ختم به کیږي، په هغه کې به تراو کې به اشتراک کوو چې والدین راشي نو اولادونه به مرشي، چې والدین ناراضي هغه په کور کې ناشتي یا سریالونه ګوري یا هغه نور خبرونه ته ناشتي د دنیا غمونه راغون کړي یا نور شنت ناشتي نو اولادونه به سرش. نو دې د وجه نه زمای ځتمندو کوشش کول پکار دي چې په خپل مرشو زنانه مرشي، زمون خويندې او خپل اولادونه مراولو، دلته اشتراک وکړو. دا یو مشر رب العالمین نور، دا یو مش د قران عظیم شان لورکو، به بس مونږ په عبادت کې لذت راشي، خون به راشي. کله موږ راشو او په دې کې اشتراک وکړو، که کوم کسان نشي راتللی، کوم کسان مریضان دي، هغې ته تکلیف دی، کولی شي چې په چوکۍ کې کښېني، کولی شي چې په ځمکه باندې کښېني، په چوکۍ کې دې کښېني، لیکن په دې کې اشتراک وکړي، ځکه دا ډېره د خیر او د برکت ذریعه ده. دا ډېره د خیر او د برکت ذریعه ده زما عزتمندو. نو کوشش دا کول پکار دي چې په دې کې دی او خپل زړونه پاک کړو. د رمضان نه مخکې د زړه صفایي پکار ده. د زړه صفایي ده چې د هغې نه کینه، حسد، بغض، دا تمام شی نه ووځي، ځکه چې هغه اسلام اگر دې اجازه نه ورکوي چې ته د یو چا سره د درې ورځو نه زیات چا سره خبرې ونه کړې، د هغې سره گفت ونه کړې، د هغې سره خبرې ونه کړې، اسلام د دې اجازه هیڅ کله نه ورکوي. پرې باندې قرآن او حدیث گواه دی چې هغه د دې خبرې اجازه نه ورکوي. نو دومره یو عظیم عبادت چې را روان دی، د هغې نه مخکې د خپلو زړونو پاککاري پکار ده، د زړونو صفایي پکار ده. کوم دوستان چې تاسو نه ناراضه دي، خفه دي، هغې نه مخکې هغې سره صلح وکړئ، هغې سره راضي وکړئ، او دغه نفرت، دغه حسد د دې زړه لرې کړئ، او د رب العالمین محبت واچوئ. او کله چې د رب العالمین محبت په زړه کې راځي، د هغې دپاره د قرباني ضرورت دی. دغه شان دوستان بس، دغه شان دوستانو سره به صلح کوئ، دغه شان هغې دپاره به ستا په رمضان کې د خوب قرباني به دې وي، په هغې کې به ستا د مال قرباني به وي، په هغه کې به ستا د وخت قرباني به وي. نو دې نه مخکې زما عزتمندو تیاری کول پکار دي، او د دې میاشتې نه خپل اولادونه او خپل زنانه هغه دې طرف ته ډېر تشویق کو او هغې ته کوشش وکړو. الله دې په دې خبرو مانم د عمل کولو توفیق راکړي. تاسو هم وآخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. تمام مریضانو شفا کامله واجله ورکړي، او اله العالمین دې زموږ ستاسو په حال باندې رحم وکړي. اله العالمین دې دا څو خبرې چې موږ وکړلې په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي. اله العالمین دا سم چې واورېدل په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي.
الله العالمین دې موږ تاسو رمضان ته په خیر او عافیت سره ورسوي، او الله العالمین دې رمضان کې موږ تاسو له د عبادتو توفیق راکړي. الله العالمین دغه عبادتونه او دغه د قران عظیم شان نه موږ نه محروم مکی. الله العالمین دې فضیلت موږ نه محروم مکی. الله العالمین موږ له توفیق راکړي، زموږ اولادونو له توفیق ورکړي، زموږ زنانو له توفیق ورکړي. الله العالمین زموږ تاسو اتفاق او اتحاد نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.